دی په کومنت کې راتلی کلی چې قربان تر شنو شنو سترګو شمه ته باور په خدای وکړه. دې خبرو ماته دومره انرژي راکړله چې بې حد بې اندازې. وایي زه د غوښه نه اخلم. ما ورته وویل ولې؟ وایي بس نه اخلم. مینې طرف ته ځي کته کنه. زه خو زه غواړم د مینې الفاظ نه یو ټپه مې ټپي زیاده سلام یا ته مې راوړې. وایي ډېر ډېر مزبوط هغه څه ولای چې مخکې تر تا چې زه مین وم د ډېر خلکو به دښمن وم بیا هم کامیاب وم لمبوزم لمبوز. سلام ستړي مشرې وخت مو په خیر. د بادام وطن یوټیوب چینل لیدونکو هرکلی درته وایم. نن بیا هم ځان سره په خبرونه کې یو ځانګړی میلمه لرو. ډیری وخت دی ملګری د سره میلمه یي مجلس ورسره کوي بنډار ورسره کوي او تر څنګ یې په ډیرو خیریه فعالیتونو کې موږ کتلی وي. جاوید ابراهیمي صاحب راسره دی سره بنډار لرم خبرې ورسره کول غواړم. ځینې هغه پوښتنې چې تاسو ته بې ځوابه دي هغه باید ورسره نن جواب دې د خولې نه دنه باید واورو. ځکه چې دی په ډیرو هغه مسایلو کې چې تاسو ته سکون درکوي ستاسو د خیر ښېګڼې لپاره منډه ترنډه کوي. نن دغه فعالیتونو په اړه باندې په ژوند په اړه باندې ورسره غږېږم. ابراهیم صاحب سلام مسه. خیر تاسو ستړي مشه. د بادام یوټیوب چینل ټولو لیدونکو ته د سلامونه او نیک هیلې. خدای دې وکړي تاسو ټول به جوړ روغ وي. په خیر راغلی یار کله راشي. ډېره مننه ابراهیم صاحب. لومړی کې دا راته ووایه چې دغه فعالیت مو څنګه شروع کړل؟ کومه ځای مو راونیوه؟ دغه فکر څنګه سره پیدا شو چې داسې خیر فعالیتونه پیل کړي؟ بیا له هغه وروسته داسې لړۍ ته ورسې چې په افغانستان کې یو حساب در باندې وشي؟ هیله کوم تر ټولو لومړی خدای چې هر کار الله تعالی کړي او موږ تاسو باید د الله نه شکر گزار او د تاسو په شمول چې د دې مقدس کار لپاره موږ تاسو انتخاب کړي. ما دوه کارونه ولیک شروع کړل. لومړی مې ول دوتی برنامه شروع کړل او دوتی برنامه مې دې په خاطر شروع کړل چې زه یو مسلمان یم او په یو مسلمان باندې د دین رسول نور ته فرض دي. دوت کول په هر چا باندې فرض دي. هر سړی بل نور هیوادوالو نور خلکو ته باید دین ورسوي. بیا ورسته ورسته فکر راته پیدا شي چې راځه خیریه کارونه وکړو ځکه زه یو انسان یم او د خیریه کارونه د دې په خاطر کوم چې زه انسان یم. حدیث شریف کې راځي وي که تاسو لمونځ کوئ که زکات ورکوئ که حج ته ځئ که هر شی وي تاسو د مؤمنتوب درجې ته نشي رسولی. یعنې که ته په ډېره احسنه وجه و چاته ته لمونځ وکړې زکات وکړې حج وکړې دا ټول شیان وکړې دا شی ته د مؤمنتوب درجې ته نشي رسولی. پوهېږي تا شی د مؤمنتوب درجې ته رسوي هغه دا چې ته د بل چا په درد باندې ودرېږې ته د بل چا په درد باندې خفه شې. ته چې کله د بل انسان په درد باندې ودرېږې ته چې کله د بل انسان په درد باندې خفه شې او د هغې سره مرسته وکړې مرسته خو الله کې بس ما تا ورته وسیله کړې نو هلته به ته د مؤمنتوب درجې ته رسې. او بل دا چې افغانان زښته زیات دورېدلي دي ځورېدلي دي دا پر موږ حق دی او د دې دپاره باید دا کار وکړو. ډېره ښه ده ابراهیم صاحب. دغه لړۍ که څه هم له ستونزو هم ډکه ده ستړیا هم پکې ډېرې دي څه کله کله د ستومانۍ احساس کوئ؟ الله شاهد دی چې کله ما د خیریه کارونو شروع کړي دي نو ما نه پیاد کېږي چې ما د دوه نیمو تر درې بجو د شپې مخکې خوب کړی وي ځکه د موږ او تاسو ټایمونه د اروپا او د غربو هیوادونو سره فرق لري. زه مجبور یم د شپې ویښ پاتې شم تر څو بعضې مسیجونه ځواب کړم. خو دا کارونه ما په دې نیت باندې نه دي کړي چې زه پکې ستړی شم. دا کارونه زه په دې نیت باندې کوم چې الله تعالی ماته پکې اجر او ثواب راکړي او د دې هیوادوالو دپاره سبب د مسکا شو. کله چې ته یو کار په دې نیت باندې کوې چې تاته اجر او ثواب پکې وي زه هم دا لکه یو عبادت غوندې کوم او په دې پوهېږم چې الله تعالی به انشاءالله ماته اجر او ثواب راکوي. او ته چې کله په عبادت کې څومره ستړی کېږي همدومره خوند زیاتېږي. نو د دې افغانانو دپاره چې هر څومره منډې ترړې وشي د دې ځورېدلو هوادوالو دپاره چې هر څومره منډې ترړې وشي زه خوند ځنه اخلم. د وخته مې هم تاسو سره خبرې کړلې. زه چې ډېر نور ژوندی وم دېرش کاله په دېرش کالو کې پنځلس کاله په خوب کې تېر شي. نو پنځلس کاله چې د وطن دپاره هر څه وکړو کم دي. زه وایم چې شپې او د ورځې باید کار وکړي تر څو پورې وطن ګل ګلزار شي او نور د وطن جګر خون نه شي د وطن د مشکلاتو او د غمونو نه لري. د کورنۍ بالا کې راته ووایي ملاتړ یې څنګه ده؟ د کورنۍ ټول غړي ورونه مورجانه د دې ملاتړ دې برخه کې څنګه ده؟ نه مور نوم چې واخلي سړي ته یو بل رقم احساس ورشي. نه یوازې کورنۍ الحمدلله ماته د ټول افغانستان خلکو مینه راکړې ټولو مسلمانانو په حقیقت کې مینه راکړې ده. ورونو مې ډېر زیات حمایت کړی دی. مورجان مې د ما د زړه سر دومره حمایت د ما کړی دی چې د ما په ژوند کې زه فکر کوم چې ډېر رول لري هغه د ما مور ده. ما چې مور کومه دعا کړې ده ما په حق قبوله شوې ده. زه چې کله وړکی ماشوم وم ماته به مې همیشه مور ویلې چې زویه همیشه داسې ژوند کې نه ده به مثال ورکوو تاسو که هر شی کړل هر شی نو ښه یې کړی
بشک دم دی په خاطر زه فکر کوم د ما په ژوند کې مور ډیر زیات مهم رول درلودلو. خو مې په یاد دي زه وړکی ماشوم وم چې کله به د روژې مبارک میاشت شوله خدای دې کوریا کې نه راولې. د ما پلار به هغې وخت کې یو موټر درلودلو د کلي نه وتللو بازار ته مونږ په کلي کې ژوند کولو. نو چې کله به روژې مبارک میاشت شوه بیا به مې مور ورته وي چې ته ګندنه راوړه دا به یې راوړله بیا به مې مور پاک کړل دستې دستې به یې کله مونږ ته به یې راکوي زمون د په کلي باندې وویشي روژې مازدیګر به وم. او کله به چې په دغه اختر کې کور خلکو ته اختري ورکول کېدله چهارمغز به ورکول کېدل اکثره. نو زمونږ کور ته به د دې په خاطر اکثره خلک راتلل ځکه زما مور به چهارمغز تر نورو اضافه ورکول خلکو ته. دا مې دې په خاطر نه دي ویل چې زه د خپلې مور صفت وکړم خو دا ځانګړتیا د ما په مور کې وه. او زما مور شاید تاسو ټولو د دنیا بهترینو مورانو وي خو زما مور ډېره ښه ده او ډېره زیاته راته ګرانه. دا اخلاص فکر وکړئ چې دا ښه احساس او دا اخلاص له مور جان نه راپاتې ده او خدای دې وکړي چې اوس هم باسیاته وي وروسته هم باسیاته وي او ورونه ملاتړ دې یاد کړه هغوی دې هم سلامت وي. خلک پوښتنه لري یا به یې حتما په ذهن کې ګرځي لومړی یو ښه مسلمان یو ښه انسان یو ښه افغان بیا هغه د سیمې نوم راته واخلی چې د کوم ځای نه یې دا ملګرو ته ووایه. موږ ته خو واضح ده ملګري باید وطنداران باید آګاسي. زه د دې افغانستان یم دې ځورېدلې او دردېدلې افغانستان ما ته هېڅ کلام ولایت مطرح نه وم. زه د افغانستان د ګوډ ګوډ یم او بیا خدای پاک په وردګو ولایت کې پیدا کړی یم وردګو ولایت جغتو ولسوالۍ کې پیدا شوی یم نو د همدې ښکلې افغانستان یم. ښه کله کله کلي ته ځې؟ پرون د کلي نه راغلم. کلي کې څه خوند درکوي څه خواږه لدېږي؟ کلی کې هر شی خواږه لګي خو یو شی چې ډېر سړی ځوروي د تعلیم نشتوالی ده. مونږ تللي وو د جنکیانو دپاره یوه مدرسه جوړه کړه. د مونږ د کلي په تاریخ کې د نجونو دپاره مدرسه نه وه. د کلي په تاریخ کې یعنې شاید په سوونو کاله تېر وي. داسې څوک نشته دي چې هلته دوی قرآن زده کړي. ډېرې جنکیانې چې کله دوی کلنۍ ته ورسېږي تر هغې وروسته ځکه دی ځوانېږي بیا مونږ تاسو پښتانه خو غیرتي شو په داسې وخت کې نو بیا مدرسې او داسې ځایونو ته نه لېږو. دوی قرآن حتی سم نه وي زده تنه د مونږ په کلي کې نه په ډېرې پښتون میشتې سیمو کې متاسفانه دغه مشکل مونږ او تاسو لرو. نو دې دپاره مونږ مدرسه جوړه کړه باوجود دې چې پر اوسه کال مونږ په یوه زاړه کور کې خلکو ته درس ویلې چې الحمدلله د اوسې جنکیانو قرآن زده کړی وو. نو بیا تصمیم په دې باندې شو چې دې دپاره بهترینه مدرسه جوړه شي او د دې ترمنځ سیالۍ وشي سبا ولرځ مونږ او تاسو حافظانه ولرو نه یوازې چې دې دیني زده کړې وي او استاد مکلفه ده چې دې ته لیک لوست او داسې زده کړي چې الحمدلله نو یوازې زمونږ په کلي کې په ډېرو نورو کلي کې هم دا پروسه روانه ده او ورسره څنګ کې به د آمادګۍ صنفونه هم شته. بېشکه زه غواړم چې په روانو فعالیتونو دیم یو رڼا واچوئ چې او همدارنګه پلانونه دیم راته ووایي هیلې مو سره شریکې کړه ځکه دا درې وړه په برخه کې راشریکې ډېر به ښه وي. روان فعالیتونه دي ستا هیلې او تر څنګ یې ستا پلان چې ده چې باید څه وکړي؟ زمونږ خیری بنسټ خو په بېلابېلې بخشونو کې کار کړي. لومړی تر ټولو اساسي هدف مو دا دی چې خلکو ته د کاروبار زمینه برابره شي دوی راشي په خپلو پښو باندې ودرېږي او چینایي متل دی خلکو ته مای نیول زده کړي نه مای خوړل. خو په افغانستان کې داسې شرایط راشي چې ته مجبور یې کله کله دوی سره نغدي مرسته هم وکړي وطن کې خو تا ته مشکلات تر ټولو ښه معلومېږي. ورسره څنګ کې مونږ خلکو ته د حرفي کورسونه جوړو. تاسو به کتلی مونږ د یتیمانو لپاره د موبایل مسلکي زده کړو لپاره لاندې یو ډېر ښه سنه په ډېر دیو او دغه لپاره نه یوازې چې مونږ د دې لپاره صنف مو جوړ کړی دی د میاشتې درې درې زره افغانۍ ورکو تر څو پر ټول یتیمان دي چې دوی هغه مجبور نه شي بل کار وکړي. ورسره څنګ کې کله غوښتي په ډېر نږدې وخت کې مو زړه دی چې د یتیمانو لپاره یو مکمل بازار جوړ کړو چې د یتیمانو په نوم باندې به وي انشاءالله. او سرڅنګ کې د تعلیم په بخش کې کار کړو. د روژې او ژمي کې د مونږ خوراکي مواد چې پروژه مبارکه حتی په دې روژه مبارکه میاشتې روژه مات پروګرام هم وو په زړه مې ډېر د ارمانونه کله غوښتي وو چې د وطن لپاره یې وکړو او ټول پوره شي. ډېر به ښه سي. دا هغه څه دی چې کله کله مونږ تاسو هغه لومړیتوب هم دا وي چې باید چا د ګېډې مړول لپاره لومړنۍ هڅه وکړو بیا هغه نه خوراکي توکي دي په دې اساس دغه فیصله کله کله کوي. مثلا اضطراري حالاتو کې زلزله سیلابونه وروستی سفر دی امتکا ته وو اوس وردګو خواته تللی وې تر څنګ اندړو تن تللی وې د غزنی د خلکو مې در سره څنګه ده په دغه سیمو کې خلک څومره ډاډ حاصلوي چې کله کومې سیمې ته داخلیږي یا هلته ځي د خلکو هغه که څه هم نه اظهار کېږي خو بیا هم
خلق دومره مینه کړي چې ته حیران پاتې شې. سبحان الله، ته کله چې د دې مونږه وګوره، کله چې د دې اخلاص وګوره، سړی د دې لپاره تشویق شي چې زه باید نور کار وکم، نور کار وکم. تاسو سترګې مې شنې دي، زه به مثال درکړم. یو ورځ ډېر سخت ستړی وم، ډېر سخت د کار نه ستړی شوی وم، لږ لږ خبرې کله کله سړی واوري، طبیعي ده، سړی جګر خون شي. راغلم د فیسبوک صفحه مې وازکه، کومنټونه مې کتل، یو چپ کومنټ کې راته لیکلي وو، دا د دوی مینه ده او زه د تاسو د هر یو د مینې پوروړی یم، د تاسو د مینې قرضدار یم. دوی په کومنټ کې راته لیکلي وو چې قربان در شنو شنو سترګو شم. ته باور په خدای وکړه، دې خبرو ماته دومره انرژي راکړله چې بې حد بې اندازې. کله چې پکتیکا کې زلزله شوې، په سبا یې زه برمل ولسوالۍ ته ولاړم. هلته دوه درې موټر ټول نه وو ولاړ، ډاکتران راغلي. خو د منطقي خلکو زه پېژندم، کله چې ورغلو دوی چې یوه خبره وکړله، ځکه زیات خوند مې ماته راکړه. دوی ویلي چې ټول غمونه او دردونه یو طرف، خو دا دي چې تاسو راغلی، د خلک راغله، افغانان راغلل، موږ سره مینه کړې، د موږ غمونه یې راکم کړل. نو خدای دې ژوندی لري، ماته دومره مینه راکړې ده، او خدای شته ټول را باندې ګران دي. تاسو ټولو سره د زړه مینه لرم، او د الله تعالی د رضا په خاطر را باندې ګران یم. خدای دې وکړي چې هم په دې دنیا او هم په هغې دنیا کې په جنت کې ټول سره یو ځای یو. امین، الهي امین. یو بله خبره، یوه خاطره دې په دغه فعالیتونو کې د خفګان باید درنه واورم، یوه د خوشحالۍ دواړه راته ووایه. البته چې نه موږ ډېر خفه کې، نه ډېر خوشحاله کې، درمیانه مساته. په دې کارونو کې زیاتره زه فکر کوم د خفګان معامله وي. خو دوی داسې شیان چې د ما ژوند کې ډېر جالب وو، او ډېر جالب راته ښکارېدل، ډېر جالب واقعي ما سره په ژوند کې په دې کارونو کې وشول. یو دا و چې موږ کونړ ولایت ته تللي وو. کونړ ولایت کې یو سپین ګیری بابا و، د سترګو کار نه کوو، په سترګو باندې مزور او حافظ و. نو بیا خلکو ډېر صفات راته وکوي چې دلته خدای پاک ډېر سخت استعداد ورکړی، حتی د پیسې په ګوتو باندې پېژني، او دا موبایل چې په لاس کې ورکې پېژني، باوجود دې چې سترګې نه ویني. بیا موږ ورسره برنامه درلودله، زه ورغلم، د برنامې اصول لسې و چې زه باید د نه پوښتنه وکړم چې زما نه لاره ورکه ده، زه کوم طرف ته لاړ شم. ما ویل زه ځم مرورې ته، او مرورې زښته زیاته لرې وه. ما ویل زه څنګه وکړم د دې کلي کې؟ ما ویل که تاسو ماته شپه راکړي، خدای دومره مخلص انسان و، برنامه که دوستانو نه وي کتلې، د ما فیسبوک پیج باندې شته، کولی شي وګوري. جالبه پکې دا وه چې ما ته د نه پوښتنه وکړم، ما ویل تا د زړه ارمان څه شی دی؟ که سترګو دې جوړه وه، څه به دې غوښتل؟ اوس د ده هغه فکر ته ګوره، سبحان الله. یعنی ته فکر وکړه که تا سترګې ړندې وي، تر ټولو ستر ارمان به دې څه شی وي؟ د سترګو رغېدل، دا چې دنیا وګوره، دا چې مور و پلار اولادونه او دا خلک وګوره، دا چې لمر وګوره، مځکه وګوره، خدا دا خبره ونه کړه. دوی ویلي په زړه کې مې ارمان دا دی چې په حدیث شریف کې راځي چې څوک قرآن وایي زښته زیات اجر او ثواب لري، او څوک چې قرآن وایي او ویني هغه زیات اجر او ثواب لري. دوی ویلي چې ما په زړه کې ارمان دا دی چې خدای د ما سترګې روغې کړې وای، او ما قرآن په لیدلی وای، بیا لوستی وای. په هغې ورځ ما دومره مې د زړه هغه هغه زیات شوله. ما ویلي چې ته ګوره، زه جوړ یم، زه روغ یم، خو ما تر څه پوره حفظ ونه کړو. الله تعالی د مانه دا ګټه نه واخیستې. ډېر داسې انسانان دي چې دوی جوړ دي، روغ دي، لاس پښې ټول شی کار کوي، خو بیا هم د الله تعالی کلام نه لولي، بیا هم نه راخلي چور یې واڅکي چې الله تعالی په دې کې څه ویلي. خو د ده سترګې ړندې وې، او دی د ما په زړه کې ارمان دي چې ګوره قرآن شریف را واخلم، اوازې کوم او وګورم. نو دا مې په ژوند کې داسې یوه خاطره وه، زه نه پوهېږم دې ته خوشحاله شم، خفه شم. خو ما په ژوند کې ډېر غوړ تغییرات راوستل. وروسته د هغې نه ما ویلې چې نه، تر اوسه وخت شته دی، باید سړی حفظ وکړي او درس ووایي. نو ډېرې نورې داسې قصې هم شته دي چې تا د خوشحالۍ او د خفګان پوښتنه وکړله. کله کله ډېرې داسې برنامې وي چې سړی ځکه زیات خوشحاله کړي. مثلا ته وګورې چې په ډېرې کم امکاناتو باندې یو افغان دومره خوشحاله شي چې حیران به پاتې شي. یو بله خاطره هم پرې رایاد شوله، موږ پروژه مبارکه میاشت کې د غوښه ویشله، خلکو ته ورکوله. یو کراچیوان داسې تیر شولو، هغه کمرمین راته وویل دا ځوان دې سره کومک نه کوو، ځینې لاړلو. دوره مو په بازار کې راوخوړه، بیا دغه سړی مخې ته راغلو، بیا هم ورسره مرسته ونه کړله. ما ویل دا ځوان دی. خو اخره که غوښه اضافه شوله، نو ما ورته ما ویل دا غوښه اضافه ده، دغه نفر ته به یې ورکړو. هغه ویل وکړه، ما ویل دلته راشه. چې راغله، ما څومره وخت کېږي چې غوښه مونه ده پخ کړې؟ ولا زښته زیات وخت کېږي. ما د پلاستیک ته لاس کړو چې غوښه مې ورکړه، یو ورځ سړی په ژړا شو. پخ وایي زه دا غوښه نه اخلم. ما ورته وویل ولې؟ وایي بس نه اخلم. او بل ته یې هغه وکړې، وایي دوست ما څه وویلې پلار درته؟ وایي راته ویلې چې کاشکې له غوښه وایي مېرمنې مې راته زنګ کړی و چې کله غوښه راوړې اولادونو ته، دغه یوه میاشت مو غوښه نه ده خوړلې. دی په ژړا دی، زه غوښه ورکوم او دی نه اخلي. وایي ولې نه اخلې؟ وایي کاشکې مې د ایمان سوال کړی و. ما دې څه سوال وکړم؟ دوست مې دا سوال وکړو چې خدای غوښه والله تعالی هم دوست راته راورسوله.
یعنی ته فکر وکړه که د ما په خوښه وای یا د ما د کمرمینو په خوښه وای یا د نورو انسانانو په خوښه وای شاید ته یې نه وای ورکړی. خو الله تعالی غوښتي وو چې دې بنده ته روزي ورسوي، الله تعالی غوښتي وو چې د غوښې اضافه کړي، او باور په خدای وکړه تر نورو مو اضافه ورکړل، ده ته دوه پلاستیکه ورکړل. زه په هغې ورځ باندې اطمیناني شوم چې الله تعالی څه غوښتي وي هغه کار کېږي. روزي الله ورکوي، عزت الله ورکوي. موږ تاسې انسانان شپه ورځ لګیا یو، نه حلال ګورو، نه آرام ګورو، نه د چا حق ته ګورو، بس راپټول دي او راشکول دي چې وی خورم. اما الله تعالی چې درته مقرره کړې وي درې واره به ته ځنه لاړ شي، بیا به دې ورته راولې چې نه دې ته ما روزي مقرره کړې او د تا ګنهګار بنده په لاس باندې ورک. یعنی ستا برخه به جالب خاطرې وي. تاسو دغه ژوند ټول خاطرونه ډک ده. ابراهیمي صاحب، کوم حالت کې ژړا درځي؟ کله کې راته ووایه چې تا وژړې، هغه حالت د زغم وړ نه وي. کله چې خبر د افغانستان شي او د وطن شي، بیا نو د ټینګې نه یم ورته. ته باور په خدای وکړه، په تیږه تیږه مې زړه بدیږي. داسې هېڅ کوم لکه د وجود یو غړی مې چې وي. کله چې په وطن باندې سخته ورځ راشي، کله چې وګورم چې وطن کې مشکلات وي، او بیا موږ تاسو دومره ناتوانه وو، دومره مو په وچ کې نه کې چې د دغه زخمي افغانستان د پاره حتی یو وړی ووړ ملهم کېږدو. کله چې خبر د وطن راشي، او کله کله مې چې په خوله مې ملحکه ده خبره راځي نه شم کړی، کله کله مې چې په چورس کې دا راشي چې خدای نه خسته، خدای نه خسته، خدای نه خسته، نه مې راځي په خوله ده خبره. که مور مې نه وي نو دا مې ډېر ځوروي، او زه وایم چې مخکې لیدونه چې مور مې مړه شي، خدای د هغې نه مخکې معمول کړي، ځکه د مور نشتوالی د ما دپاره په ژوند کې تر ټولو غټه خبره ده. دا شان مې ډېر زیات یو دوتن بل د مور. تاسو دواړه د الله سلامت لري د یو بل لپاره، چې هغه ته د دعا کوي دې خدمت کې ډېره ښه ده. بیا کله کله خوشحالۍ کې څه باندې بیا نو دې برعکس به وي چې د وطن د آبادي تیر کې ښودل کېږي، ولس دې خوشحاله وي، وطندار دې خوشحاله وي، همدغه فکر وي، ځکه دواړه د یو بل سره ښه برابر دي. ډېر مې دا خوشحاله کوي کله چې وګورم چې یو ځورېدلی افغان په مسکا شي، کله چې وګورم چې د دوی د زړه ارمان پوره شي، کله چې پوښتنه ځینې وکړو چې تا د زړه ارمان څه دی، او د هغې باعث اول خو الله تعالی شي موږ وسیله وګرځي او د هغې ارمان پوره شي، او د دې په دغه ځورېدلو شونډو باندې خندا راشي، دا مې د ژوند تر ټولو ستر ارمان دی. خدای دې همت درکړي. لږ به دغه تاسو ته بنډار به سره لږ داسې عادي حالت ته راولو، ځکه موږ هم دې خبرو لږ بل سوچ ته بیاوړلو، او ملګري مرا سره ستړي نه سي. ابراهیمي صاحب په کور کې ته په کوم نوم باندې غږ کوي؟ څه درته وایي؟ تر ما کشران ټول راته لالا وایي، مور مې ورته کله کله لالا وایي، او نور جاوید. ها، جدي درته وایي؟ ها ها. یو بل خبره باید دا وکړم چې مینه دې کړې. دا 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 سوال جوابول غواړي. مینه مې کړې ده. هغه هغه انسان نور تم په ګوته کڅې مور مور د ما په ژوند کې تر ټولو مهم شی مور دی. یو مور د په دنیا کې چې زړګی پرې راټولېږي، زړګی خو څه کوي چې هر څه پرې راټولېږي. چې مور نړۍ ده، لاړ شم کور ته لاړ شم چې هغه کوم چا دی باور په خدای وکړه چې څومره پک دا کړې نه وي زړه مې دربېږي. زه نه پوهېږم ولې زما د مور مینه دومره، یوازې زه نه، شاید مور مې هم همداسې چې د کور نه وځم بس زنګ دی زوی چېرته یې، څه دې وکړل، چېرته لاړې، ډوډۍ دې خوړلې ده، هغه کار دې څنګه شولو، دومره یې ورسره سودا وي چې حیران به پاتې شي. زه فکر کوم په ټولو ورونو مې پلار مور پلار به دواړه پرې ګران وي، او زه داسې هېڅ کوم چې زه مې په مور لږ زیات ګران یم. نه پوهېږم ولې خو ټول د هغې د شهزاده وایي زه لږ شوخ یم، شوخ مې لږ څنګ کې مې لد مندې مې دغه اولادونو کې هغه مینهناک اولادونه چې ډېر غوږ ورته نیسي، ډېر د فکر باندې نور اولادونو نه لږ نور شوخ هم یم، ورسره ټوکې هم کوم. ما چې کته به هغې د عجز به یې زړه بدی به در باندې کوي، یو خوبي خو باید در کوي. مور باندې هغه لیونی زوی ډېر ګران وي چې په خلکو دومره نه وي ګران، مور باندې هم هغه ګران وي، ځکه نور ورسره مینه نه کوي. نو ته ځانګړی یو بل خبره ده، شعر او شاعري سره څنګه د ملګرو نه اوري نه اوري چا شعرونه تاکي به شعر شاعري خدای شته ډېر زیات خوند راکوي. همشه وخت اورم د رحمان بابا شعرونه خوند راکوي ډېر علي، او د نوي نوي ځوانانو کله کله یو شعر چې په مخ راشي اورم، نتونه ډېر اورم، نتونه سره مې ډېر جوړه. ها، او ترنمونه زمزمي اورم؟ یې خو بیخي پکې سستې ما
هیڅ ناراضي ډېر ډېر او دغه د دې کوم تاسو ډېر خنات خونان لرو ډېر ښه هنجره خدای ورکړي د سی ټاپه خو بنا وایم خو که لنډی را طويله سي زه دی وطن و د مینی و مخکې د سره غلې کنه یو دی ویری د کونړی په کول د جار شم په سر د استاده کګه زله خیال زما خو کونړ ته تلم یو ملګری په کول راکړه تا د چادر یاد ما مغه شاعر یاد شولم نو تاسو په شیخ مې چورته نه راځي زه به څه درته وایم زه اوس خو وای زه وای زه مسافرۍ دې ډېره وکړه راځه راځه روزي به خدای را رسوینه خو داسې شی نه راځي خو مسافر راځي نو احمدزي صاحب درته خبره وکړله راشه روزي به خدای درکړي مسافر نه یوازې چې دوی مسافر دي بلکې په خیریه کارونو کې هم ډېر شریک دی او بلکې دوی چې دي هلته کار کوي زحمت وباسي دا به هم د دې لپاره عبادت کې حسابېږي ټپونه راځي نه لږ را پیدا کړه زه لږ کوشش وکړه دې برخې ته د بیخي وخت نه ده ورکوی یو ټپه مې همېشه چې لږ لږ پیاده خو هغه داسې تا خبره مینې طرف ته ځي حتی که نه زه خو زه غواړم د مینې الفاظ نه یو ټپه مې ټپي زیاد اصلا یاد ته مې راغلی وایه ډېر ډېره مزه به وکړه داسې ویلی چې مخکې تر تا چې زه مین وم د ډېرو خلکو به دښمن وم بیا هم کامیاب وم لمبوزن وم لمبوزن وم زه د سیندونو لمبوزن وم پر تا مین شوم د لولو مې وړي نه وا ډېر لی پر تا مین شوم د ویلو اوبه مې وړي نه مخکې د سیندونو لمبوزن وم ډېر لی ډېر لی وای پرېده چې هر سیلاب مې یوسي پرېده چې هر سیلاب مې یوسي په لمبوزن آشنا به ډېره نازېدمه نو ته جنازه ده لیکن اوس خو نو پیګه مونږ ست په ټپی زویات راغله نو زه خدا دا چې کله کله ځان تاسو دې یو ورځ زم زم ځان سره کوي چې موټر کې ځان تاسو ډرایو تا یا چې روان یې یو خبره مې شپې دې راځي مور مور ته زم ما دې زم ما مور کې دا مې شم په مخله کې نه پیګم ولې نسته ډیر لید دې کې ډیر ښه پیغام دې خد ورزش دګر سره څنګه دا کومه پختنه جزاک کومه دا دې مینه کې سي دغه ټپی دا شینه دا لیک اضافي وخت اړتیا لري البته ستا پس کیجول کې وخت کمای ده کله کې ورته اوسګار سي فکر نه کوم چې د شانو کې ته اپاتې راسي ټول بډې ښه تعقیب کې خو بوختیا وړې زیاتې دي مسولیتونه ډېر لوی دي اراده لوی دي همت او حوصله درته غواړو ورزش سره څنګه احمد صاحب دوه غټ مشکل سي زل رم یو داسې د چلورم سیمپ نه مې من لسی له سلام مې باډي بلډری کړل ما چنده مې جوړ شي دوه نه مې جوړ نه کړ ډېر نه وکړ هغه وخت کې علاقه ز فکر کوم دومره نه وخه ورزش مې کړل او پورس کې بو کلافت تل مو راتل لموس متاسف نه هغه وخت ولا کوي بلکې وی ورزش ته باید دوامدار وکي خو د سوي چې ولایتونو ته لاړ شي به د سړی نه پات شي نو کله کله د ساره ووزم پیادروي لګ ډیر کم هغه کله کله موږ تاسو اورو کنه ابراهیم سی وای زافتي ورزنه ورته سره کومه کنه هغه هفته بیا ناراضي ناراضي ام دسي کور سم نه کنه دوه ورځې زم پاتې راغلم مانم پاتې دي که زین لو بغاړي بغاړي چې به دوه ورځې تانه کرکټ کې کوم لو بغاړي صاحب خيږي ټول اتلان دي مګر یو دوه ورځې به ګوته کڅه دوی پوسې چې مونږ د ابراهيم سره خيږو زمون کرکټ ګوري زفر اخو سره سلام علیکم لرم دې ټول بغاړي سره ټول راته ګران دي د وطن لپاره چې هر څوک هر شی کې د ما لپاره ګران دي مهمه نه ده چې ټول خلک درش خیریه کارونه دي او ټول خلک درش دعوتي برنامه دي مخکې بوزي بعدم ورور کې خپل وخت کې د وطن لپاره کار وکي ګل ګل زار بشي رشید خان کې خپل کرکټ کې د وطن لپاره کار وکي او ډاکټر کې ډاکټري وکي نو د ما په نظر د افغانستان ټول لوبغاړي خوښيږي درانه خلک دي خواږه خلک دي ډیر ډیر مې خوښيږي رئیس احمد زئی می اوس خو لوغړی نه دی خدای ډیر درون دی انسان دی او ما ته زخت زیات ګران دی ډیر ښه او په نړیوال کرکټ کې می هاشم املا می خوښیږي و ډیر علی ډیر ښه موین علی می خوښیږي او دوه سوس می رضوان هم ډیر خوښیږي دغه درې کسان نومونه چې واخستان دغه بهرانی به ورته وایو اکیډمي مسایلو کې ډیر ښه دی ډیر ښه پیغامونه انتقالوي درې وړه ډیر ښه دی ډیر ټینګار دا کیسه داوت دې د کار کې دې درې وړه تاسو فکر باندې هم دا چې د باور په خلاو کې نړیوال جام فکر کوم انګلند کې کله چې موین علی منډه واخست او د چکل غد شراب او خورولت نه پیغم چې ورته پارتي د کڅو بلاله شراب خلاصوي په وخت کله موین علی منډه واخست سلام د ما د وجود وختانه وتره ده د ما ټول ورونو باندې بخصوص د کرکټ په لوړ باغوان باندې تاسو ول د افغانستان نمائندګان به د اسلام نمائندګان یا راځي نه یوازې چې موږ تاسو کرکټ کوم تاسو یو
دعوتګر کرکټر اوس مونږ تاسو ابل ور نیول حق یو خبر مې ولوست چې یو چاته دعوت ورکړی او هغه مسلمان شوی او منیجر دی نو سړی څه غواړي دوی باید د اسلام یو الګو وي دوی باید خلکو ته وښایي چې اسلام یعنې دغه شی ټول راباندې ګران دي ټول سره مینه لرم ډیره ښه ده مینه مو تلپاتې اوسېږه خپله کله کله کرکټ کوي او چې وخت نه وي نو چېرته به یې وکړې نه دومره مصروف هم نه یم خو کرکټ مې مخکې ډېر کړلو اوس فکر کوم نه مې دی کړی کړلو مې در نه هېر ده بیټنګ مې زده ده ښه یعنې بېخي اوس ته هېر ده چې کله تللی یم کوم داسې پراخې سیمې ته یا پیچ نه داسې د ډېر وخت مې نه دی کړی بېخي ډېر ټینس کرکټ به کوي ټینس کرکټ او فټبال مې نه دی کړی څوک در نه خفه نه شي د یو ځانګړي ملګري نوم راته واخله ټول ملګری دي ټول سره مینه لرم ماته ټول مسلمان دوست دیم وی ملګری دیم وی زړه تم نږدې وی چې ور سره ونه غږیږي تسلیت نه تیږي عبید الله حسام څومره علی حسام صاحب ډیر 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 بهترین انسان ډیر ګل انسان ډیر باکیده با فکره وطن پال ډیر یو مینه راو شخصا زم ډیر مینه سره درم حسام صاحب دومره دروند انسان دی چې به حد به اندازې نه د ما په ژوند کې حسام صاحب ډیر مهم رول لري د دې ژوند په هغه ورځو کې ما سره و چې کله نه وای زه به د وخت خړ او به وړی وای شکر چې دی و او زه د زړه نه ورته احترام لرم راته ګران دی بې حده زیات سلامت وي په وطن کې کومه سیمه کې ډېر آرام ابراهیم صاحب کله کله چې ډېر ناراحته کېږي البته ټول وطن ښکلی ده دغه ډېر میلیتوب یو خواته کوو داسې سیمه به وي یا داسې ساحه چې ته ورشي لږ آرام کېنی او فکر دې بدل سي یا منظره خوندرګي هغه ځای خلک خوندر کې په شعوري لحاظ باندې په مینه محبت باندې ازشته زه فکر کوم ټول دوستانه ملګري هغه څوک چې ډیپریشن لري دي کله کله بعض انسانان تشویش لري کنه ټول افغانستان ډیر ښکلی دی زه نورستان ته لاړم نورستان ډیر زیات ښکلی و کونړ ډیر زیات ښکلی و ښکلی و تاسو هم تللي وایم ټول افغانستان ډیر ښکلی دی خو زه چې کله کله غواړم چې د دنیا د سجونو فکرونه لرې شم زه ځم و تیرې و تاک ته ځم املته کښېنه وم او د مې دوستانو لپاره مشوره دا ده چې کله غمونو تکلیفونو مشکلاتو راګیر کوئ تاسو لاړ شئ دوه رکاته نفل وکړه او داسې وکړه او داسې وځای ته لاړ شئ چې تاسو هیڅوک هم ونه ګورئ هلته سر په سجده باندې کیږدئ او په سجده کې د الله تعالی سره خبرې وکړئ زړه مو ورته خالي کړئ باور او خدای وکړئ تاسو چې هر څه الله تعالی ته وایئ الله تعالی یې اوري او څوک چې د الله جل جلاله نه یو شی غواړي الله تعالی وایي چې که د تا په خیر وي زه حتماً قبلوم په خیر د نویو په بدل کې تا ته اجر او ثواب درکوي نو د ما نظر دا دی چې مونږ تاسو هغه خل پفته کې یو د الله جل جلاله سره خبرې وکړو د زړه راز ورته ووایي ورته ووایي چې خدای پاک ته خو ما ګورې زه خو ډېر ناتوانه بنده یم زه خو ډېر ګنهګار بنده یم خدای ته د ما سره کومک وکړه او هغه چې په سجده کې وي سبحان الله بیا د سړي زړه ډېر خالص شي بې شکه غواړم چې خبرونه مې لنډه کړم او وروستی پیغام دې واورم د افغانستان ځوانانو ته ولس ته ستا پیغام به ورته واورم د دوستانو لپاره مې پیغام دا دی چې راځئ یو بل سره مینه وکړو راځئ نفرتونه لرې پرېږدو دا دنیا د نفرت لپاره کومه ده که مونږ تاسو د یو بل سره مینه وکړو یو بل ته غېږه ورکړو یو بل په غېږه کې ونیسو دا وطن به ګله ګلزار شي دا دنیا هسې هم تېره ده که ته پکې نفرت وکړې که ته پکې خلکو ته بد رد ووایې دا دنیا ختمه ده راځئ مینه پکې وکړو نو تاسو ټول ماته ګران یې او په الله دې ګران شي خدای دې وکړي چې مونږ تاسو داسې عمل کړی وي چې په هغې دنیا په جنت کې سره د رسول الله مبارک هم سیګان شو نو د ټولو باندې بیا آخرنی غږ به مې دا وي چې په وطنوالو به مې دا غږ وي چې د دې وطن دپاره رښتینې اوسه د دې وطن دپاره خدمت وکړئ او چې څه مو په وس پوره دی ورسره وکړئ دا وطن ډېر کړېدلی دی ډېر ځورېدلی دی مهمه دا نه ده چې ټول د راشي خیریه کارونه دی وکړي تاسو چې کله یو انسان وکتلو ومکتل به دا هم ډېر خفه دی هغه خلی و تسلی خور کې ورته چې بعد هم جانه د دنیا د غمونو دنیا ده د دنیا د تکلیفونو دنیا ده دا به تیره شي فاین نه مال اوسره سره د سختۍ سره سره خوشحالي شته سبا ته به د غمونو او تکلیفونو تیر وي او ته به یو خوشحاله ژوند ولرې همدا چې ته د یو چا شونډو ته سبب د موسکا کېږي همدا چې ته چاته یوه ښه خبره کې دا په حقیقت کې تاته په عبادت کې شمېرل کېږي ډېره مننه جاوید ابراهیمي څېرې سره نوم سره ټول فعالیت سره آشنا یاست نن زموږ د خبرونې میلمه وو بلکې مونږ هم میلمانه یو د کوربه د خیر دی ویسي سلامتي مو غواړم تر بیا ښې چارې د الله په امان سلام.